سلام له خورشید دی ولس بجو خبرون ته خراغ لاست. د کندهار پر معروف ولسوالۍ تېر شپه طالبانو لوري برید شوی او دواړو لورو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. د دغه ولایت والي ویاند وایي د پیښې پخلی کوي خو له امله د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه څه نه وایي. له دې سره سم د دغه ولایت د پنجوایي ولسوالۍ په تعلقانو سیمه کې د طالبانو په یو برید کې دوه پولیس وژل شوي او یو بل یې ټپي دی. په بلخ کې د بهرنیو ځواکونو په یو هوایي برید کې 15 طالبان وژل شوي او یو شمېر نور یې ټپیان دي. د ملي دفاع وزارت ویان روح الله احمدزی وایي دغه عملیات تېره شپه د شولګرې ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي دي. د نوموړي په وینا په وژل شویو کسانو کې د شولګرې، چاربولک او چمتال ولسوالیو لپاره د طالبانو نومول شوي ولسوالان او شپږ نور برجسته غړي یې هم شامل دي. فیض الله کاکړ د ولسمشرۍ ماڼۍ د دفتر عمومي رئیس په توګه وټاکل شو. ښاغلی کاکړ چې تر دې مخکې د عامې روغتیا وزارت مرستیال و د ولسمشر د حکم له مخې پر یادې دندې ګمارل شوی دی. تر دې مخکې عبدالسلام رحیمي د ولسمشرۍ ماڼۍ د دفتر رئیس و خو هغه اوس د ولسمشر ځانګړی استازی او د سولې په چارو کې د دولت وزیر په توګه ټاکل شوی دی. د کابل پولیسو د قتل په تور د یو کس له نیولو خبر ورکړ. د کابل د امنیه قمندانۍ مسؤولین زیاتوي دغه کس چې محمد یوسف نومیږي دوه کاله مخکې یې په کابل کې یو کس د ملا شمس الله په نامه وژلی او تر هغې وروسته تښتېدلی و خو تېره ورځ د کابل پولیسو له لورې نیول شوی دی. له دې سره سم یو بل کس چې مصطفی نومیږي تېره ورځ د کابل ښار د 12مې امنیتي حوزې له اړوند سیمې د یو موبایل د تښتولو پر مهال لاس په لاس نیول شوی دی. او د خوست د مرکز لکنو سیمې اوسیدونکي د پوهنې په برخه کې له شته ستونزو سره ټکوي او له اړوندو مسؤولینو غواړي چې ستونزو ته د حل لارې پیدا کړي. دوی وایي له کلونو راهیسې نجونې او هلکان د ودانیو د نشتون له امله په آزاده فضا کې زده کړې کوي. خو د خوست والي وایي چې د یادې سیمې ښوونځیو ته به د لا ډېرو ودانیو د جوړولو هڅې چټکې کړي. له دې سره سم تېره ورځ په یاده سیمه کې د 22 میلیونه افغانیو په لګښت چې د هند له لورې ورکول کېږي د هلکانو د یوې لیسې د جوړولو چارې هم پیل او په یو نیم کال کې به بشپړ شي. ویل کېږي په خوست کې 350 دولتي ښوونځي فعاله دي خو 65 ودانۍ نه لري. قیمي او کیفي لحاظ دلته اړتیا ده چې معارف په برخه کې د لکڼو منطقې سره مرسته وکړي. د لکڼو سیمه ډېر خلک اوسه پورې دیواله سرې ته مکتبونه یي جناکۍ خو بالکل مکتب نه لري اوسه په لکڼو سیمه کې. یوه ستونزه چې موږ لرله همدغه د تعمیره ستونزه وه چې تر اوسه پورې هم موږ ورسره لاس او ګریوان یو. د بوت په حالات کې د بارون په حالات کې موږ شاګردانو نه شول کړلی چې درس وایي. په لکڼو کې د 22 تقریبا 22 میلیونه افغانیو په لګښت باندې نن د بنسټ ډبره کېښودل شوه چې دا تقریبا له 1400 کلونه وروسته د دغه ښوونځي دپاره یوه ودانۍ به جوړیږي. له دې نه مخکې متاسفانه زموږ زده کوونکي تر ونو لاندې سره لمر ته درس وي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا مو الله مل.